درشتم پارے سورۃ سواد ستائیس آیت مبارکنا نوے در شروع کی مخی آیت مبارک سرد آیت مناسبت واضح دے مخی سخت یرا بیان شو آغا خلق لچکم دا حساب و کتاب رز حیرا کڑی جدی سے خلق لا سخت ترین سزادا نو دی آیت مبارک کی رد کے اللہ تعالیٰ پدغ شان منکرین دا حساب و کتاب فرمائی اللہ عز و جل وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا او ندے پیدا کرے مونگا اسمان و ازمک و آغا مخلوقات چپ ما بیند دے دوارو جہتون کی دی بے فائدی بے مقصد چگین دے دے سا مقصد دا پیدایش نہیں نا بلکہ اللہ عز و جل دا دیر عظیم مقصد دا پارا پیدا کری چاغا دا اللہ عز و جل کمالات قدرت کمالات علم و وحدانیت بے جندل دی دا دینا او دی وجنا اللہ تعالی دزمکنا اسمانوننا نور او سپوگمے او سیارات نو دارنگ نور مخلوقات ندخبل وحدانیت دلائل پیش کئی زی پزے نو داد دی کائناتو غٹ مقصد او فائدہ دا سوک چی دا بے فائدی گنی اللہ تعالی آغا خلقو لددی نتیجہ آغا دا بیان کری چی دا کافر و خیال دے یعنی دا خیال کول چی دا کائنات اسی بے مقصد بلا فائدہ پیدا دی دیسر انسان کافر کی گی دا داغی گمان دے او بے دغشان کافر اللہ سخت یراور کرے فرمائی ذالک ظن الذین کفروا دا دے گمان دا غچا چ کفر کرے اگی وے چ دا ازمک آسمان نو کائنات بلا مقصد بلا فائدہ پیدا دی نو مونگو تاسو مسلمانان لا داغی بشانتی فکر نہ دے پکار بلکہ دے دیا غازی مقاصد نزان خبر اول او دخپل اللہ معرفت پہ کول اوزان کی دا اللہ و رسول طاعت پیدا کول ذکر بیا یہ ورز را روانہ دا چاگا دا حساب والا ورز دا اگے کی بعد دی دنیا دا دی زندگی حساب و کتاب ہم کی گئے و داب ہم واضح شی چی دازمک آسمانون کائنات سلا پیدا ہو چاچی دا دی پو واسطہ خپل رب پہ جندلی طاعتی اختیار کرے ناغیل او بید غورز دا حساب کی خوش آلی چاچی دی کائناتونا دا خپل رب تعارف نہیں حاصل کرے او دا ایسے عباس بے فائدی دا مزو چرچو یوزے گن لی نو پا دی بانی باد بیلا دا غٹ تاوان سر مخامخ کی در از ذکر پسی سخت یرا ورکی فویل للذین کفروا من النار پس تبایی دا غچالا چو کفر کرے دہور جہنمنا ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض دی آیت مبارکہ کی حاصل داد چی دا ورز دا حساب و کتاب خاما خارا روان دا او دا دا اللہ دا عدل تقاضا دا وجدا چی یو خواہ ایمان عمل صالح بانی بندگانو تتلقین کرے دا دی دا اختیار اولو فائدی و تبیان کری دویم خواہ دا دی مقابلہ کون کی فسادیان خلق امشتا چی آغا ایمان و عمل صالح نہ حاصلی بلکہ الٹا ورانی کئی نوال استاسو سخیال لے چگین دا با اللہ دوارا یوشان گرزی چا دا اللہ خبرہ منلی خپل ایمان شرعی حاصل کرے نیک اعمال کئی او چا دا خپل رب دا وحی او تعلیمات و بغاوت کرے فسادات کئی پزمکا
نو دواړه بغن یو شانی کلم سوال نه پیدا کی. دا چې کوم فسادات کی دی نه باید دی خپل او فسادات او بدله ورکړي کی. چې کوم او ایمان عمل صالح دا الله او رسول په طاعت کې خپل کړي دی نه باید دی بدله ورکړي کی. یو با اهل جنت شنو بل با اهل جهنم دواړه یو برابر نه دی. دا الله د عدل تقاضا دا ده چې دواړو کې څه دی جزا او سزا کې فرق. ام نجعل المتقین کالفجار یا وګرځو مونږه پرهیزګارو لا په شان د فاجرانو. دا هم د ایمان والو صفت دی چې تقوا ده. نو د دې تقوا خپل اولو په وجا دی د نورو فاجران نصر جدا شکر. نو جزا او بدلا د نیکۍ او د بدۍ د دواړو د الله په دربار کې شته. اغیلې ورځ د حساب ټاکلې. داسې نه چې ګنې بس څوک ښه کوي او که بد کوي بس زندگی د چلیږي او آخر مرګ به راځي او دنیا نه فنا ده بس بل څه مخکې نشته دی. نه بیا د حساب زیم شته. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. دی آیت مبارکه کہ اللہ ترغیب قرآن کریم تور کرے یو دل پارا چی آغا عقید توحید چکم لاللہ دا کائنات پیدا کری دا آغی تفصیلات او دلائل دا دی قرآن نو پی جنائی. بل دا کم رز دا حساب و کتاب چی اللہ مقرر کرے آغی لے تیارے چل دا دی قرآن نزدہ کئی. او بل دا کم چی مؤمنان عمل صالح والا او دوی مړختا فسادیان دو قسم خلق دی. تقوا والا او فسق فجور والا. د دې دواړو په اوصاف او عقیدو انجامونو کې فرق د دې قران نه پیژنه. دا قران الله دې لره لګره. کتاب دا عظیم الشان کتاب دې عظمت شان واضح دی. یو خود دینه چې دا ډیر معجز کتاب دی. انسانان دی کپیریان ټول کراجم شید دی پشان کلام او صورت نشی جوړول. نو دا دلیل دی په دې خبره چې دا د چا دی. دا الله رب العالمین عظمت شان الله په دې ښکارا کوي. انزلناه الیک چې مونږه نازل کړی دا قران کریم تا ته. نو الله منزل له سونه چې دا الله شان اوچت دی. د سیدا غد نازل شوی کتاب هم او بیا الله عز وجل خنور کتابونه هم نازل کړي. خدای امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام لا محمد مصطفی احمد مجتبى صلی الله علیه وسلم لرا لېګلې. نو غوی لا الله په دې انبیاء رسول کرام کې د ټول نو اوچت شان ور کړو. اغیل چې کوم کتاب را لیگی نو آغم در طولو کتابو نسره سردار دی. آم در طولو اوچت دی سل پارا را لیگلی شوی آغا مقصد این بیانی. خدا آغین مخ کی یو صفت بلا مولا پیش کرے. ادا چی مبارکون برکات چولی شوی دی پدی که در برکاتو نلبریز منگو تاس سرسده دادا اللہ کتاب قرآن کریم. ډیر خلک نن داسې شته چې هغه د برکاتو تالاش لپاره یا د باباګانو دربارونو روزو ته ځي یا د پیرانو آستانو ته ځي یا د مولیانو کورونو ته ورځي چې رسو وظیفه د برکت لپاره میلاو شي. څه کار او عمل راته وښی چې هغې سره برکتونه راشي. خو لاکن چې د برکاتو کم ډک خزانه مونږ ته اوس الله راکړي آغی تا مملا ماتا آغی نا بی توجه بی رغبتا. اصد امدا قرآن کریم دا دا اللہ عز و جل دا طرفونا دا برکتون یو خزانه دا بندگانو ترالی گره شوی. که سوابون و نیکی گتل غوالی نو دا دا سی عظیم و شان دا برکتون و دا سوابون و خزانه دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نرا نقلی افرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنا چاچی دا اللہ دا کتاب نا یو حرف ولستو دل دا آغی پا عوض کی حسنا دا والحسنة بعشر امثالها او یو حسنا چی دا اللہ دربار کے ملاوی گی دا یو پا لسبانی ملاوی گی زد آسی نویم چی علف لام میم حرف دے بلکہ علف حرف دے لام حرف دے میم حرف دے نگور علف لام میم چی تبین سونا نیکی دے او گٹلی یو پا لسنو دری دینو دا سوشی درس نیکش دا سی اللہ پا دے کی خیرون اچھوی او دام تی معلوم شدہ بازی خلق کوئی چی دا اللہ کلام کی حروف او کلمہ الفاظ نوی دروغ وی دا زمنگا نبی علیہ السلام منگا تویلی دی چی گورا دا علف زان لحرف دے لام زان لحرف دے و میم زان لحرف دے او دام داغ کتاب نیرا تویلی دے چی کم تا اللہ خپل کلام پا خپل ویلی حتى يسمع كلام الله ذا الله پا کلام کی حروف تا الفاظ تا کلمات تا بیا دا ہم پا کی یاد کئی سنگ چی گورا دیکی دا سی لفظنو لستلو سر خیر او فائدہ دا سوابونو اجرونو دا نو دسی پا دی الفاظو کی فائدہ دا شفایا بی ہم پرتا دا دا دی دا الفاظ سکما شفا ورکون کی دی یقینا دغشان شفا دا دنیا پا یو دویا کم نشتا دا دنیا سمرا ریسرچران او ماہرین دا ادویات چی تیر شوی یاشتا موجود دی دی چی کم ادویات دا کم بیمارو تکالیفو لرکول لپار تجویز کری نو یای تجربہ اندائی تجویز کری دا او دا تجربه یا دا مرغو نکڑی دا یا دا حیواناتو نکڑی یا دا حشراتو نکڑی دا او یا چرتاسی ذهن کی یو فارمولا ورغلی دا یو الهام غنتی او دا آغین بیا س ترتیب تیار کڑی دا و آغی سر بیا تجرباتی مرگری کڑی دی نو آغین یو ریزلٹ خستلی دا خلاکن آغی کی دا یقینی ندا چگنی خاما خوا فائدہ و شفایا بی دی پکیوی قرآن کریم کی دا سی خیر و برکات دا اللہ دا طرف اشتا چی دا دی پدی الفاظو کی شفا یقینی پرت دا زکا صحیح البخاری کی دا واقع رزی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ دا روایت نقل کی یو ٹولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے گلے او ناغ ٹولی دے اوکلی علاقینا دا ملمستیا طلبو کو آغا خلقو دا دی دین حق دین اسلام پا وجہ دوی دا ملمستیا نا انکارو چی تاسو گنے گمراہ بی دین خلقی او دوی خواران وگیمو نو پا دی مقوانی اللہ تعالی ام دا غی خلقو لدہ خوراک انتظام پا ناشنا ترتیبو کو اسنگا اندی دی کلی علاقی یو مشر اغا مار یا لڑم وچی چو نو گورا کئیو عام سوکی نو دا اغا دا پارا دونس ٹول قوم نا پریشانا کی دا خو مشر سڑیو نو هر چا دا کوشش کو چی را پس بانی بوز دا دا تکلیف کم کڑیش نا اخپل کورنی سا ٹوٹکی اسی ترتیبات چا اغا زمانہ کیو اغی پی واز مائل خو لیکن سفایده ور نکڑا نو بیا پکې چاوی یره دا نوی خلق راغلی دی کې دی څوک دمګرې پکې وی نو ورشه دینه طلب وکي که دمګرې پکې راي ولې چراغ لاغي دینه طلب وکون دی او ته وی ابو سعید خدری رضی الله عنه او ته وی چا او مال دم راځي خودوم را دا چې زه بغیر د صحیح وزه تاسو باندې دم ناچو هغه او ته وی بالکل چې زمون کس خشو منګه وتالا بیا بدله کې درکو نو آده ور سر اکڑا دے لاره التا پا آغا سڑی بانی دم واچو دم کی بیسوی نو دا سورت الفاتحہ چی قرآن کریم کی رن بنے سورت الحمد شریف بیویلا دا سی اللہ آغا سڑے رک روخ کو تابوی لکا چی دبانی اس تکلیف بیماری نوا دا اس دا ایمان سرا تعلق لری چی دا دم اچھا ان کے کامل
صفات والوی خ ایمان والی او بیا غا بل قسم یقین والی نو الله عز وجل فائدہ ورکی یقین اندغه شان دی چې دا دم وکړو سورت فاتحه سره واغه ټیک ټاک شناغي ول درش غړې بزی ور کړی. شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله لیکي چې د زهریلی اثرات ختمولو لپاره چې کوم اثر په قران کې پروت دی دا دنیا په یو دوی کې دغه شان تیز ترین نشتا. دا کس الله جوړ کو اغي درش غړې بزی ور کړی دی خپل مابین کې سره په اختلاف کې شو چې دا خود قرآن دمو او په قرآن باندې سا خست الله خو ندی پکار نو دی وسله اختلاف کو لاړ بش نبی علیہ السلام نه تپوس پو کو اغینه به دی حکم معلوم. نبی صلی الله علیه وسلم ته خبر او کړه. نبی صلی الله علیه وسلم ته تپوس کو تا پس دما چولیو وای ما په دا سورت فاتحه ویلو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمیل ان احق ما اخذتم علیہ اجرا کتاب اللہ دیر لائق چتا سو پاغیبانی اجر مزدوری واخ لیا غد اللہ دا کتاب دے نو دا اللہ پا کتاب بانی دا سی دم شکل سر انسان اجر مزدوری اخذتے شی یو تی دام معلوم شوا او دا خیر و برکتم تی معلوم شو چی دیس را شفا یقینی ملاوی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائیلی سورۃ اخلاص قل ہو سورۃ فلق قل اعوذ برب الفلق او سورۃ الناس نے قل اعوذ برب الناس درے والا سورتنا سوک د سحر پٹیم درے زلوئی د ماخام پٹیم مانی درے زلوئی نو دا ورلا نبی علیہ السلام فرمائیلی و صحابی تجی تکفیک من کل شی دا بتال دا ہر چیز پا مقابل کی کافی شی دا دا ہر سب پا بدل کی تال کافی گرز دے شی دا دیر عظیم صورتو نری باید چسان و ماخام انسان وی دا غشان تی دا سحر نا دا کود و منتر نا دا بد نظر نا او دا حاسدان و دا حسد نا او دا نور و شریان و دا شر نا آخری دری صورتو نا ما خستن و دا که دو ٹیم کی دوانو لاسونو کی چف کول او بیا غدوانو لاسونو پا طول بدن بانی راخ کل یو زل بدسی او کی دری وانا صورتونو بوی چپ بے کے بیا با او کی بیا بے چپ کی بیا بے پا طول بدن راک آگی دریم زل بانی بے بیا ہوئے بیا بے چپ کی بیا بے پا طول بدن بانی راک آگی ترخ پو پوری نو دیس را اللہ دا دقی طول شرون نا حفاظت ورکی نگور دا اللہ کتاب پا دے کی آغا لفظی خیرونا چت دا الفاظ و عقیده دی پیوی نو اللہ در لدا ار شر نہ حفاظت تر کئی. دین علاوہ دام یاد ساتے چې دا اللہ دی کتاب کی معنوی ان ډیر خیرونه دی دا سے خیرونه پدی کی دی چې دا دی دا فواید دا همیشه دی دی قرآن سره تعلق ساتنو هر خیر ته متوجہ کئی که خیر دا عقیدو دے کده اعمالو دے کده اخلاقو دے کد عبادات دے ہر قسم خیر تا دے متوجہ کئی داغیخ پلاولو ترغیب در کئی او دا ہر قسم بدون دا قرآن انسان را اڑی او دا اللہ عز و جل دا طریقہ جاری دا چی سوکم پا دے قرآن بانی منگولی لگون کئی نو اللہ عز و جل دا سی خلق العزت ور کئی وقار و شان مرتبہ ور نصیب کئی دنیا کی ہم و آخرت کی ہم نو دا سون خیرون دی پا دے کی اہل علم و ددی پا مختلف و خیرون و برکات و بانی وضاحتو نے کری خو کدا عمر منگو توسو تیر کو ددی دا خیرون و برکات و تفصیلات و نشو ختم والے دون اللہ دے کی خیرون اچوری اللہ دے منگو توس لدی دا خیر و برکات را نصیب کی. افسوس دا دے چتا پا دربارونو دا غیر اللہ استانو دا بزرگانو یو چا بل چا بانے گرزی دا برکت دا پارو دا برکتونو عظیم کتاب دے کور کے پروت تے اغیلا تا سر دون وقت نشت چی تے پا آغا الفاظ و لستلو بانی زان ماہر کی دون وقت نشت چی تا دا آغی دا معنی نزان خبر کی دون وقت نشت چی تا آغی بانی عقیدے و عمل لا اصلاحو کی تا سر دا وقت نشت نو خور و برکت رش برکات پا دے قرآن کی دی دا و پزان بان نافذ عملی کے نو اللہ با نورم دیر خیرون در نصیب کی.
خدا عظیم الشان کتاب صلی اللہ را لے گلے لیدبرو آیاتی دید پارا چ سوچو فکر کی دا خلق پا آیتنو دا دے کے دا آیت مبارکہ پدی الفاظ سر دلالت کی پدی چی معنا و ترجمہ دا قرآن دا کول دا لازم دی ولی قرآن اللہ دل را لے گلے چی پدی کے ومنگو تاسو ٹول سوچو فکر کو نوزگور سوچو فکر آغا انسان کولے شی چی پا معنا نا پوئی گی پا ترجمہ نا پوئی گی کلیم نشی کولے نو کم چی دا دی حکم پورا کی دو ذریعہ وسیلہ دا سنگ چی دا لیدبرو دا تدبر کول پا قرآن کی یو فریضہ اسی موارد دیل قرآن را گلے نو سچی دا دی فریضی ادائی گئی وسیلہ و ذریعہ نو اغم دا قشان فرض دا مطلب سوچ فکر کول پا قرآن کی یو فریضہ دا خو بغیر دا معنی و ترجمی دا کول دا نشی کی دے نو دا ترجمہ و معنی دا قرآن دا کول دا مرلس دا یو فریضہ دا باید چی منگو تاسو دا قرآن دا معنی ترجمی نزان خبر کو زکا اللہ دلتا دا مقصد دا قرآن دا نزول پیش کرے چی دل دا راغلے دے چی دا خلق دی کے سوچ و فکر و کی کمو خلقو چی لا الہ الا اللہ و الہ او پا دی قرآن کی سوچ نکو نو اللہ غشان خلق ورٹل سورة النساء کی تاسو آغلوس تریو آلتا اللہ عز و جل فرمائی لی افلا یتدبرون القرآن دا خلق پا دی قرآن کریم کے سوچ و فکر نکی یعنی مطلب دیلا دا وینا خوشی و چی قرآن دیل راغلے چی دی کے سوچ و فکر دا خلقو کی نوالی بکی دی سوچ و فکر نکی زان تا اللہ بان ایمان لرون کے رسول اللہ بان ایمان لرون کے قرآن بان ایمان لرون کے ہم وئی او بیام پا قرآن کے سوچ نکی ولی بکی سوچ و فکر نکی لو کانا من عند غیر اللہ کچر دا قرآن دا غیر اللہ دا طرف وئی لوجدو فیه اختلافا کثیرا خاما خام منطلب وئی دی پا دی قرآن کے اختلاف دیر چکل ایس اختلاف پا کندے منطلب دلیل لے چی دا دا اللہ نا علاوہ دا بل چاہ طرف نئے را گلے دا چارا لے گلے اللہ را لے گلے دا کم قسم مسلمانانو چی دی گورا پا قرآن کے سوچو فکرم لا نکو نو دا آغو چی کم دا عبداللہ ابن عبی ابن سلول تابداری اختیارون کیو او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر نام لیوا خوخ و پٹی دشمنانو دیتا کم مسلمانان ویلے کی دا منافقان کمو تا ویلے کی دا منافقان نو آغا منافقان اللہ پا دی آیت کی ورٹل چی تاسو آئے منگا اللہ منو دا اللہ رسول منو و قرآن منو او بیام پا قرآن کے سوچو فکر نکوئی ولی نکوئی خانو دا خدا غا منافق و کارو نو منگو تا سمزانتا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ولوئیو کنو منگو تا سو پا کے سونا سوچو فکر کرے منگو تا سو پا سونا زان پویا کرے کاغا منافقان دا ملامتیا و دا زورنی و دا رٹنی لائقو نو بیا منگو تا سو یو کنیو یقینا یو پا کار دا چی پا دی کزان اہل و گرزو خصوچ و فکر کولو والا پا کزان جوڑ کو اللہ دی دا سعادت را نصیب کی اللہ کافر دا مکی تا بت پرست تا ہم دو سایا زورن ورکڑی پا دی وجہ چی دی دا قرآن دی کے سوچ نکی افلم یدبر القول یو دی آیت کے اللہ تعالی فرمائی آیا دی دا اللہ پا دی وینا کی سوچ و فکر نکی یاد دی پا دی زلونو بانی جرندی دی زلو لگی دری دی یعنی زلی جرنده دی زکت سی کئی دی نمالومی گی چی گورا عرشیست دا خپل شان مناسب جرنده دی نو دی زلط هم سی یو جرنده دا چی دا آغی جرندی پا وجه انسان بیا دی قرآن کی سوچ پی کرنا محرومی نو ولی زلط دی جرنده دا چی تا پا کی سوچ پی کرنا کئی نو دا آغی دی لری کولو کوششو کا سوچ و فکرو کا قرآن کی دغشان اللہ عز و جل دلتا دا مقصد منگو توست دید پار را واضح کو چی منگ دیتا متوجیشو لیت دبرو دید پار چی سوچو فکرو کی دی آیاتی پایتنو دا قرآن کی اہل علم دا مویلی
چې قران کریم زر زر ویل بغیر د ترتیل نه دا هم خ خبره نه ده، ځکه دا غي نقصان ده چې ته پکې بیا صحیح سوچ او فکر نشې کولای، او دا سوچ او فکر په قران کې لازم ضروری دی. وليتذكر اولو الالباب، او بل دې د پاره چې نصیحت واخلي صفا عقلن والا. ګوره کله چې تدبر او غور فکر وکي نو دا غي نه پس ته به ته نصیحت اخستل وس ولرلی شي. ووهبنا، دلته الله عز وجل بل واقعا ذکر کوي، دا واقعا د سلیمان علیه السلام دا داغی خیسته صفات حمیدم په کې راوړي، فرمای او بخشش کې ورکړو منګه داوود علیه السلام لا. سلیمان علیه السلام ګوردا، سلیمان علیه السلام دا الله عطیه او بخششو چالا داوود علیه السلام لا، لکه څنګه چې الله موسی علیه السلام لا هارون علیه السلام په عطیه او بخشش کې ورکړو، نو اغم د الله نبی او کار د نبوت کې سپورټ کو د موسی علیه السلام، نو دا سلیمان علیه السلام هم د الله نبی وګرځید او په ډیوټیانو منصبونو د نبوت کې د داوود علیه السلام نیابت او تعاون کو. نو الله عز وجل دا سلیمان علیه السلام په دې آیات مبارکو کې ستایي، نعم العبد چې ډیر ښه بندو، چې الله رب العالمین د چا د بندګۍ ستاینه کوي، ته وایه چې دکې به څونه ښایسته بندګیانې وي، اوچته هستی ګوره په ټوله دنیا یې حکمراني کړې ده، په هوا باندې تخه بغیر د پټرول او د نورو تیلونو چلیدلی دی، او انسانان خوسکې پیریان هم د هغه لښکرو کې وو، پیریان او انسانان سقلین چې ورته وایي یوازې دا سکې چې طیور او مارغان هم د هغه په لښکر کې وو، او داسې علمیت او شخصیت الله ګرځولی و چې د انسانانو خبرې خوسکه چې د مارغانو په خبرو باندې هم پوهېده، د میګیانو په خبرو باندې هم پوهېده، الله ورله داسې فهم مهارت او کمالات ور نصیب کړی و. نو داسې عظیم اوچت بنده دیم بیا سکی بندګیانې کوي الله تعالی له دې د بندګۍ د دایرې نه مستثنا نه و، مبرا نه و، نو بل څوک بیا د بندګۍ د دایرې نه وتلی شي. ابن عربي لیکلی دی وی بنده کله بندګیانې کوي نو داسې مرتبې ته ورسي چې بیا هغه له مزید بندګي کول ګنا شي. ولې وی دغه ټیم کې د بنده نه رب جوړ شوی او رب نه بنده جوړ شوی، دی ته دی وحدت الوجود وی، او وی دې ټیم کې بیا بندګي کول دی انسان لا دا یو شرک راځي، ځکه دې د چا بندګي به کوي. العبد رب والرب عبد فمن يعبد، نعوذ بالله. دا نظریه اهل علم زه په زبانه رد کړی دا، په دې باندې کتابونه هم لیکلي، کچره د بندګۍ د دایرې نه په بندګو یو څوک برکېده او بهر کېده، نو بیا با داوود علیه السلام سلیمان علیه السلام چې دلته الله په بندګو وستایل دی به تی وتلې وي، حالان کې دی بیا هم تاخیر د الله بندگی کوون کیو کنو. نعم العبد ډیر ښه بنده او انه اواب، یقینا دا سلیمان علیه السلام ګرځیدونکی او الله تعالی تا په دعا سره هم او دارنګ په خپل حوائج پیش کولو سره هم او همدارنګ د الله عز وجل دربار کې توبه استغفار سره هم په دې الله ته رجوع کوونکی و. اذ عرض عليه بالعشي صافنات الجياد، دیکھ دریم صفت داغی ذکر کیا دا چې دوی دا الله پلار کې د قتال او جهاد سره ډېره زیاته مینه لرلا، او همدې وجې نه هغې له اسونه هم ساتل او د هغه اسونو خدمت هم د په خپله باندې کو، او د هغې اسونو مسابقه به هم دی مقرروله چې را دا معلومات وشي چې کوم اسونه پورې منډه وهلی شي، او بیا د هغې اسونو روستو صفائی او د اقبال دا به دی په خپله باندې کو. ولې دا غی وجه دا وا چې په دې اسونو باندې به دا الله یو عبادت چې هغې ته جهاد او قتال فی سبیل الله ویل کېږي دا به دی ادا کو، بل په دې باندې به سرحدات اسلامی محفوظ ساتل مرابطه به کوله. نو الله دا صفت ذکر کوي، اذ عرض ارکل چې پیش کړی شو علیه پر سلیمان علیه السلام باندې،
بالعشی د زوال نه تر نور پریواته پورې ټیم کې اسوافیناتو آغا اسونه چې آغا پدریخ پو باندې ودریږي کله چې ولاړې کنن دا یوه خخ په سسته لګی او دا درې مضبوطی قوی لګی الجیاد چې کرا عمده و تیز رفتار و اوږدو سټونو والو دغه شان اسونه په دې سلیمان علیه السلام باندې د چیکینګ د پاره پیش کېدل خو کوم ټیم کې به پیش کېدل عاشی هغه وخت ویلې کېږي کله چې نور زوال وخوري دې ټیم نه تر نور پریواته پورې ټیم ته دې ته عاشی ویلې کېږي نو د زوال نه پس ته دا مسابقه مقرر کړې وه نبی صلی الله علیه وسلم هم صحیح البخاری کې راځي داسې مسابقې به د اسونو تر منځه مقررولې کم اسونه چې هغې به مزمر کړی شوي وو نو هغې له به هغه غایا لرې ټاکله او چې کم به نه مزمر کړی شوي هغې له به غایا نږدې ټاکله او د دې د تماشې ته به هم نبی صلی الله علیه وسلم په خپله حاضرېده دې دپاره چې وګوري چې اسونو کې عمده او ډېر ښه ډېر قوي هغه کم کم دي نو هغه به بیا هم په هغه شان ترتیباتو سره په میدانونو کې بیا استعمالول دا اسونه چې کله دې ته پیش کېدل پیش کېدل فقال نو وی فرمیل انی احببت یقینا زخ وخوم حب الخیر مینا د خیر مینا د خیر نه مراد هغه مال دی کم مال خیر په قرآن کریم کې په ډېرو معنو سره راځي یو د دې نه مال معنا اخیستی شوی خو بل معنا دې ځای کې د هغه مال په مناسبت سره همدقه صافینات الجیاد بهترین او عمده اسونه دي یقینا زه خوښوم مینه د الخیر خیر یعنی د دغې اسونو دې سره ستا ولې مینه ده نو عن ذکر ربی دلته عن په معنا د من اجلیه سره دی د وجې د یاداشت د رب زمانه په دې څه مطلب دا اسونه په هغې باندې پیش کېدل او دوی د هغې چیکنګ معاینې ته ناست وو او دا خبره وکړه چې دا اسونه دا زما خوښ دي وجه دا ده چې په دې باندې زه د خپل رب یاداشت کوم په څنګه شکل په مرابطي شکل په قتال فی سبیل الله شکل چې دا د الله د یادولو د پاره زه استعمالوم حتی دا اسونه په دې باندې پیش کېدل تر دې پورې توارت چې دا پټ شول بالحجاب په پرده کې څه مطلب دونه لرې لاړل چې د دې د نظر د کتل د دایرې نه بیا ووتل ردوها نو دوی په وروستو وخت کې بیا دغې خلکو ته دا خبر کړی و مخکې نه لکه چې واپس دا راولئ ما ته یعنی چې کله دونه پلانکي ځای ته ورسئ لکه یو ځای غایه ټاکلي چې پلانکي ځای ته ورسول نو هغه ځای پورې دا د نظر نه غایبېده بیا به ما ته څه کوي را به ولئ ردوها علی نو هغه چې کله د هغه منډې مسابقین اوزګار شول خلکو ته ووي چې اوس یې راولئ ما ته نو چې کله هغه اسونه د ته راوستی شول فتوفق نو شروع شو دی مسحن چې مسح کولې دغه اسونه بسوقی په پنډۍ ول اناق او په سټونو که ستاسو خیال وي دا څوک چې اسونه ساتي نو دوی د اس د ځغلولو او د ګرځولو نه پس ته بیا وروستو د اس خرخرکۍ هم او ټپۍ هم په دې پنډو باندې هم او په دې سټ باندې هم نو دا د اسونو د ساتونکو یو عام عادت او معمول دی نو هغه شان ترتیب بیا سلیمان علیه السلام هم د خپلو اسونو سره وکړو دلته بعضې ګمراهانو یو غلط استدلال کړی دی هغه دا چې هغې دې ځای کې دا معنا کړې ده چې ګوره دلته احببت حب الخیر نه معنا وایي څه ده وایي ما مینه وکړه مینه د خیر یعنی د مال او د دغې په وجه زه غافل شوم د یاداشت د رب خپل نه ولې ټیم داسې و چې د زوال نه پس ته د نور پریواته پورې ټیم دا ټول دوی په دغې نظاره کې تیر که نو وایي مونځ د مازیګر د دینه لاړې تر دې پورې چې د نور پټ شو په پرده کې حتی توارت کې دا توارت ضمیر نور ته راګرځي چې هغه سترګه د نور هغه پټه شوه سوال دا یې چې د نور ذکر خو مخکې نه دی شوی وایي نه هغه العشی کې دې سره اشاره وه نو وایي دغه نور چې کم زوال خوړلی و هغه پټ شو په پرده کې نو ردوها علیه څه مطلب دی چې دا نور ما ته واپس کوي
وی الله ته درخواست کو چې الله مزرا نه لاړې او وجه سوا دغه مال حلال سره زما مینا محبت او داغي ننداره او تماشا کیو منو مزرا نه قضا شو دا انور را ته واپس ک چې زدا مز بیا وکم نو چې کړه هغه مز بیا وکنو بیا شروع شو چې دا اسونه مسکول مطلب وخلی پتوری سرا بسوقی پا پندی والا آنا کو پا ستونو باندی مطلب دای ویل چی دا دی اسونو دا ننداری دا وجی زمان موز دا مازیگر خراب شو نو لگیا شو آغی کوترا کرو خپی مر لپریکڑی و ستونی مر لپریکڑو نو دا مانا دا دیزه کسنگ دا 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 یهودو یا دا بازی نورو متصویفو یو دست دی او دا په حقیقت کې د دې آیات مبارکه سره سمون نخری شان د انبیاء علیهم السلام نه لری دی یو خود دی وجنا چې ګوره د نور درا واپس کېدلو کوم واقعا په صحیح احادیثو کې نه دا بیان شوی چې نبی علیه السلام منګل خبر را کړی چې سلیمان علیه السلام لا نور داغه د دعا په وجرا واپس شو او هغه پکې موز د ماځیګر کړی او دویم د دې وجنم دا خبره خانه دا چې دا اسونه دا خو اموال د جهادو د دې ځای کول لا خو جایز خو نو بل دا د اموال د بیت المالو نو هم ځای کول لا خو جایز نو بل دا چې په دې کې شرع کم مونږ توست دا لالولو او د ذبح طریقه راخی نو د هغې نه اعراض کول او سټو پانډۍ ورله وخل دا یو ظلم زیاتی دی که نه دی که عام انسان لګی شي او هغه یو جانور دغه شان په پانډو پته د توره باندې ووخي په سټ باندې ووخي نو خلک واغه ته یو ظالم وای که به نه وای نو د الله پیغمبر څنګه داسې کار کوي او بل دا ده چې دا مسح دا په معنا د ذبح باندې اخستل دا یو شاذ قول دی او دا تفسیر د سدی او د قلبی نه را نقل دی لہذا دا غیر معتمد تفسیر دی صحیح معنا هغه وه چې کوم وختي لاول ما تاسو ته وړاندې کړه څه مطلب دوی دا ویل چې دا اسونو تماشا د دې ننداره ما ولې وکړه ځکه چې په دې باندې زما د رب یاداش زه کومه یعنی د الله د حکم پوره کولو لپاره چې هغه اسلامي مملکت سرحدات حفاظت دی یا د مسلمانانو دشمنانو سره په هغې باندې قتال کول دا یو حکم الهی پوره کوم په دې باندې نو د دې وجنه مې دې سره مینه ده او حتی توارت بالحجاب کی مطلب دا دے چې آغا سنا کم چې دس غلول او داغی دا پارے امت تاکلے و یعنی غایہ تاکلے و چې پلان کی زی پورے بدے لے منڈا ورکی نو آغی لے منڈا ورکلے کی دا تردی چی آغا دا دلی دلو دا دائرے نسشول پٹ شول پا پردہ کی دا غا مطلب دے او ردوها کی مطلب دا دے چی دے خلقو تے ہوئے تاس اس منڈا سر تورا سنو نوز دا سنا مالا واپس راولے او بے پخپلا داغی خدمت وکو چې هغه له په پندو باندې او په سټونو باندې لاس و خل خرخرې کړه دغه خدمت اور لوکو دا مطلب په دې آیتونو کې نه دی چې ګینه سلیمان علیه السلام جذبه کې راغې وېسته اسونه چې دی هغه په پندو باندې او په سټونو باندې په تور باندې واله او کوترا کوترې کړه دا مطلب نه دی دا دلیل د دینا اصل کې دی او بل مطلب باطل د پاره خلقه خلی آغا تا ویلے کی گی وجد یرو کل پیر سے بینو آغا پا وجد کی راشی تاسو با کتلی با دی ویڈیو گانو کی مولیانی غٹ غٹ پٹکی والی پیرانی پٹکی والی و آغا اس تا بجمات کی پا گڑا باندی آغا ڈمانی با نهیری کی آغا ڈمان با نهیر کی دا سے گڑا گانے کئی بجمات کی خوبا سیدی بجمات کی دنن دا اللہ پا کور کی قی دا بے ثوابی او چا آغا ڈمانی پا د ناچو د غانې وایلو په هغه میدانونو کې کوي نو هغه بیا ګنای نو داسې ګډاګانې کوي دغه مولیان او دغه پیران هغې دې ټیم ته څه وایي وجد وایي وجد یاره جي وایي دا اوس په وجد کې راغلی دی داسې وجدیانو ته چې کوم دی د مناظرې یو طریقه ابو عبدالله القرطبي رحمه الله را نقل کوي د محمد ابن سیرین رحمه الله نه آغا وی دسی وجدی انسان دا د دیوال د پاس ودروا یای د غټ کوی په غاړه باندې ودروا او به او ته چې دا کم سیز باندې دی په وجد کې راځي
لکه مثال دی وای زه ډیر زیات د الله نه ویرېږم بس په وجد کې راشم. قرآن یو کسه باندې م ته په وجد کې راځې نو دا پیداول نه اخره پورې ووایا بیا دې په ده باندې وجد راشي زمونږ به ومنو. هلته خو پته ده ورته که اوسه دې ځای کې په جذبه کې راشم سر د لاندې غورځېږم ورمېږ مې ماتېږي مرم هلته خو بیا جذبې نه راځي. جذبه پہ آغا پستو قانونو او جماعت احترام بی عزتی کی رازی او اصل کی آلتا خوڑلی چرگان وی او چیری او گڑان وی نبل زی کے خواغی لکہ دا عوام امنڈی نشی والے چھے ایک سرسائز ہو کی نبس ہم پدق غوبلو بانے اخپل عرص آزم کول غواری. عزت مندو دا دیر اللویا دا اللہ دا شاعرو بی عزتی دا کواقعی دا سے قسم جذبی راتلل دا په اسلام کی بچا باندې وے نو د ټول نه زیات زمونږ استاد رسول الله لایق داوه چې پاغه د سي جذبی راغله او دا قسم کارونه صحابه کرامو نه ثابت وے د صحابه کرامو نه تابعینو کې د ډیرو نه د چانم دا سي ثبوت نشتا. وروسته راغلو خلکو کې دا شی نه را پیدا شول اغي بارکم به سلف ردونه وکړه نو دوی د دې آیاتو نه استدلال کوي چې نه دا وجد کې خسړی راتلی شي ته ګورې نه سلیمان علیه السلام په وجد کې راغلی وو وګوره ټول لسونه هغې کوتره کوتره کړه خپېم تي ووهلی او سټونې هم ورله ووهله وای دروغ وای داسې د دروغو تفسیر راغستی دی. انبیا علیهم السلام دا اموال الجهاد سره دا اموال بیت المال سره داسې قسم کارونه نه کوي او د دې چې صحیح کوم تفسیر نه هغه مخکې پیش شو. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.